چته سي کور چې دره هغه سي کې د سيلار شاه اه دي دا زلره غلط ده دا خو پندې ته سي ها اي کو غرا کا سا کنا چنګم بیر کاو چته چنګم ها ای بلا میر کا سایو غانا ويا ويا کنا ونا ها چنګم ها غانا ويا تلا غانا ويا چنگم مزار ها چاو سنگم ویر کا بل سنگم دې کی لون او غړی کا خا دلې بس او غړی کا سا چاو دام غړی کی چا لا دا ګور دا ګور دا نا ګړی نا ګړی دلې چې دسی دې ګور کې نه دال دا کوړ دا کنا ها څه نه میګي ها ریشان ها سا کنا اردو والا کنا وای اردو والا بل چنگم ہم دیر گئی سا خبر ہو رہا پیسی دیر کی تھی تیتوایا تیتوایا ہاں یوزل بیا ساویر کا روپئے شبا گڑی گنا ٹھیک بھیا دادی وہی